لکه څنګه چې نظام سقوط کړي، قدرت خلا رامیسته شوي، طالبان خلکو ته همواره وایي چې ګویا یو ځل بیا راشي خپلو دندو ته حاضر شي، هم دولتي ادارو ته او هم نظامي بنسټونو ته. خو د خلک لا هم یو ډول داسې ذهنیت سره مخ دي چې ګویا طالبانو کې هیڅ تغییرات نه دي راغلي، دوی لا هم ویره په زړه کې لري. نن اوومه ورځ د طالبانو د راتګ کېږي، دا چې د خلکو غوښتنې څومره طالبانو ته ارزښت لري، څنګه کولی شي چې یو مثبت بدلون رامنځته شي چې هېواد بیرته پخواني حالت ته ور وګرځي. هغه مسایل دي چې پرې باندې بس لرو. ګلزار څنګروال نیازی همدا ژې بس کپله له راسره دی، بس له ده سره ادامه ورکوو. نیازی صاحب سلام، وخت مو په خیر. مننه، ژوندي اوسېږي، کور مو ودان. څنګروال صاحب، حکومت د قدرت خلا رامیسته شوي، طالبان له خلکو غواړي چې ګویا خپلو دندو ته خپلو کاروبار ته حاضر شي، خو خلک یو ډول ویره لري. په ټوله کې وضعیت څنګه ګوري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. موږ او تاسې د افغانستان خلک دا څو ورځې کېږي په افغانستان کې د یو ستر بدلون شاهدانو. نظام ړنګ سه او طالبان راغلل. د طالبانو وضعیت د خلکو سره تر دې مهاله پورې ښه ده. اعلان یې وکړ، عمومي عفو اعلان کړل خپلو مخالفینو ته، او ملکي خلکو ته یې غږ وکړ، ملکي مامورینو ته البته، چې راسي او خپلو دندو ته حاضر سي. تر اوسه پورې خو خلک اندېښنې نه لري. وګوري چې وروسته د طالبانو په قول او عمل کې څومره ورته والی ده. خو د افغانستان خلک او دولتي مامورین مطمئن دي چې د طالبانو په قول او عمل کې ما انشاءالله ورته والی موجود وي، او څه ستونزې او مشکلات به ونه اوسېږي، ځکه طالبانو دا ځل د یو پوره پراخه سینې سره دا حکومت نیولی ده. او دغه د موږ او تاسې وینو چې د دوی مشران د افغانستان له سیاسینو سره، حتی د دوی د هغه قوي مخالفینو سره په خبرو باندې بوخت دي، تر څو د همشموله حکومت تر عنوان لاندې یو ملي اجماع رامنځته شي او د افغانستان د خلکو د خوښې مطابق یو اسلامي نظام حاکم. د مثبت بدلون لپاره د طالبانو د کومې برنامې شاهدی هستئ؟ بله، د مثبت بدلون لپاره موږ تاسې دغه د دوی هغه وضعیت د دوی د هغه ټیټې کچې افرادو نه ونیسه تر هغه لوړې کچې افرادو پورې، چې د دوی هغه برخورد د افغانستان له خلکو سره او له دې نه علاوه د افغانستان د پخواني حکومت یا نظام د سیاسیونو سره او د همدارنګه د هغه نظام د واکمنانو سره، د دوی وضعیت تر ډېر مهاله پورې ډېر نورمال ده، او ډېرې هیلې او امیدونه پکې رانغښتي دي. څه فکر کوي چې څه ډول یو حکومت به پرلري؟ هغه فراگیر حکومت همه شموله چې دوی یادونه کوي، کار پرې بندې کوي، او که څه ډول زما په فکر باندې څومره چې ما تحلیل او فکر کړی ده، طالبان غواړي چې په افغانستان کې د ایران غوندې یو حکومت جوړ کړي چې مالکیت به د طالبانو په لاس کې وي، او تر هغې تر څنګ به رئیس جمهور ولري او ولسي جرګه به ولري، خو د واک او اختیار به د هغه رهبر یا د ایران په څیر نظام دلته اجرایي کیدلی شي. د مجبوریت په اساس باندې کله چې مجبوریتونه زیات سي او خیر پکې وي، مصلحت پکې وي، د افغانستان د خلکو د جنگ او د جګړې مخنیوی پکې وي، نو امکان شته چې دغسې یو حکومت رامنځته سي چې مالکیت یې د طالبانو په لاس کې وي، او نور هر افغان هغه مخالف وي که موافق وي، هغه به پکې خپل ځان وویني په دې نظام کې. کومه شورا چې دوی یادونه کوي، څه ډول تصمیمونه به ونیولی شي، څه تغییرات به راشي؟ و ورځې کېږي نظام سقوط کړی، یو لوی بدلون رامنځته شوی، هر حالت هر ډول فعالیت په ټپه ولاړ دی، دا یو شاته تګ نه دی؟ طبعی خبره ده. موږ تاسې هغه په کلتوري لحاظ که وګورو، که هغه کوچکشي ولرو، یو کور نه بل کور ته خپله کډه ویسو، تر یو میاشت شل ورځو پورې هغه کور کې ضرورتونه او مشکلات نه وي حل سوي، نو دا نظام بدل سوی ده. نو چې نظام بدل سوی ده، وخت ضرورت لري د اصلاحاتو دپاره او د افغانانو د راټولولو دپاره په یو میز او په یو ټغر باندې، او موږ امید لرو چې د طالبانو دغه اعلان د همه شموله حکومت د داسې حکومت چې هر افغان به پکې خپل ځان وویني، انشاءالله دا به په ډېر لنډ وخت کې سره را جوړ سي. موږ تاسې د
دی میډیا دی تلویزیونونو مجازی نړۍ پاګه کې ګورو چې دوی مشران تیر ورځ خاغلی مولانا انس حقانی د ډاکټر صاحب عبد الله سره کتلی وو، د خاغلی حامد کرزی سره کتلی وو، د مسلم یار صاحب مشران جرګې د مشر سره کتلی وو. نو دا هغه برخورد چې سمو د مخ کې دغو مشرانو د دې په وړاندې باندې ډیر تون لفظي غبرګونونه خودلی وو، خو نن دوی هغې کورو ته ورځي او هغوی سره کینی مجالس کوي چې راځي کینو سره یو همشموله د افغانستان د خلکو د خوښې مطابق یو اسلامي نظام جوړ کړو. او دا غوښتنه او دا کور په کور ګرځېدل دا د دوی په اخلاقو په شرافت او د وطن ته د وفادارۍ او تر څنګ یې د یو ښه افغانستان د راتلو په نیت او په فعال باندې مونږ نیسو. یعنی فکر کوئ هسې چې مثلا خلک توقعات ډېر له طالبان څخه لري چې باید په ځان کې یو ډول تغییرات دوی راوستي وي، ځکه چې اوس خو شل کاله تیر شوي دي، پرمختګونه او لاسته راوړنې ډېرې دي. څنګه کېدلی شي چې دغه تغییرات دوی په ځان کې راولي، دغه شل کلن لاسته راوړنې او ارزښتونه وساتي؟ اول خو د طالبانو مشران چې موږ په دې قطر کې ګورو، دغه مشران په هغه مخکې هم د طالبانو د رهبرۍ په کچه خلک وو، د رهبرۍ په شورا کې شتون درلود. د دوی عمرونه په هغه وخت کې د 25 کلو نه واخله تر 30 کلو پورې وو. اوس د دغو مشرانو عمرونه تقریبا د 50 او د 60 کلو ترمنځ دي. نو طبیعي خبره ده چې عمر زیات شي، تجربه زیاتېږي، حوصله زیاتېږي. انشاءالله امید شته چې د دوی دغه د نو په لحاظ او دی ها او په دې تر څنګ دوی هغه طالبان نه دي چې دوی یوازې افغانستان لیدلی وو، دوی په دنیا وګرځېدل، د دنیا انکشافي برنامې ولیدلې، په دنیا کې د هغوی نظامونه ولیدل. دغه تجربو نه چې دوی دنیا وکتله، د دنیا نه دا تجربې راوړې، او د دې تر څنګ چې دوی عمرونه زیات شول، عمرونه د ډېرو عمرونو خاوندان شول، امید شته چې د دې د عمرونو په لحاظ چې عمرونه د تجربو خاوندان شي. دلته بیا اوس په ډېرې پوښتنې په دې برخه کې دار پیدا کېږي، نیازی صاحب، چې ګویا واقعیا دوی مشروعیت پیدا کړي، په نړۍ کې ګرځېدلي، لا هم د دوی رهبران په تور نوم لړونو کې شامل دي. یوه مسله، بله مسله دا چې لا هم د خلکو په ذهنیتونو کې د وژنې، قتلونو، له ښځو سره ناسازګاري، له نړۍ سره نه ښه روابط، محلي کالیو باندې یا محلي لباسونو باندې، په دغو مسایلو باندې لا هم دوی پیژندل کېږي. دغه تغییرات څنګه کېدلی شي په دې کې راوستل شي؟ دغه کوم برخورد چې په لارو، کوڅو یا په سړکونو کې د دې ټیټې کچې افراد کوي، دا د دوی پالیسي نه ده، دغه د افرادو خپل شخصي عمل ده چې د دوی پالیسي پورې کوم ارتباط نه لري. خو ما درته ویلی چې اول ورځې دي دغه حالات به سره کنټرولېږي، او پاتې شو د دوی د نومونه د تور لیست نه د ملل متحد یا د امنیت شورا په هغه کې لرې کول. نو هغوی طالبانو دوی ته وعده ورکړې ده چې دوی به د دنیا سره ښه روابط لري، د افغانستان د خلکو د خوښې حکومت به جوړوي چې هم د افغانستان خلکو ته مشروعیت ولري او هم دنیاوالو ته مشروعیت ولري. نو کله چې دغه شک او شبهې د تشویشونه البته د دنیاوالو له منځه لاړل، نو امید شته ده چې دوی نومونه به د تور لیست نه هم لري سي، افغانستان روابط به له نورې دنیا سره جوړ سي، افغانستان به د دنیا قوانینو ته یو غاړه ایښودونکی حکومت او نظام اوسېږي، او د افغانستان خلک همدغه نقطې ته په تمه دي، او دنیاوال هم دې ته په تمه دي چې طالبان به له دوی سره ښه روابط ولري. تېره ورځ موږ او تاسو ولیدل چې د روسیې د دنیاوالو روابطو ته مو اشاره وکړله، ډېری هېوادونه لا هم یو ډول ذهنیت لري چې ګویا دوی په مشروعیت نه پیژني. موږ او تاسو له یو اقتصادي سقوط سره مخامخ یاست، اوبه ورځې کېږي، چار څه پټه په ولاړ دي، اصلا دولت نشته، اصلا نظام نشته. دی څنګه کېدلی شي چې دغو سره داسې یو رابط ټینګ کړي چې په مشروعیت یو پیژني؟ د دوی ترمنځ موږ وابسته یو، په نور باندې اقتصادي توانمندي لا هم نه لرو. دا او ورځې چې د دوی حکومت نه جوړیږي یا کمبینت نه جوړیږي، په دې کې هم موږ د افغانستان خیر ګورو، هیلې او امیدونه په همدغې کې دي چې دوی خپله کابینه د خپلو افرادو نه جوړي. دوی له سیاسینو سره په خبرو باندې لګیا دي، د افغاني مذاکراتو تر عنوان لاندې دوی غواړي چې د افغانستان سیاسیون راټول کړي، داسې کابینه جوړه شي چې هغې کې د افغانستان ټول سیاسیون ځان وویني. که چېرته دوی ځان ته حکومت جوړولی او همه شموله حکومت یې نه جوړولی،
کولای نور افغان دی افغانستان نور سیاسونو ته پکې برخه نه ورکولای نو طبيعي خبره ده په دې اورځو کې باندې خپل کابینه او سرپرست شورا یا نور کوم انوانونه سدي ورته خدل هغه به جوړ شوی دا چې دوی اوس هر څه په ټپه درول دي د سیاسونو سره په خبرو باندې لګیا دي په دغه د کابینه په نو جوړېدو کې د افغانستان خلک ښه آینده ګوري چې دا د دې لپاره چې یو متعدده څیره نړۍ ته ورمعرفي کړي ترڅو هم د افغانستان خلکو لپاره خورا مهمه او بارزښت او هم نړۍ سره وکولی شي د دوی روابط او ارتباطات ډېر ښه کړي بله بله د همدغسې غواړي چې یو علمي حلقه علمي کدرونه دا کابینه ته ور وړاندې کړي چې داسې کابینه جوړه کړي چې هغه علمي خلک اوسېږي په هر لحاظ باندې هغه افغاني رنګ لري د افغانستان د خلکو ښه نمایندګي وکولی شي هم اسلام ته وفادار وي هم افغانستان ته وفادار وي هم د دنیا اصولو د دنیا مقرراتو ته او دنیا سره د ښې رابطې ته وفادار اوسېږي نو که چېرته ما بیا یې تکراروومه که چېرته د طالبانو د دوی د خپلې خوښې حکومت یا خودخواهي وغوښتله نو دوی به وخته کابینه جوړه کړې وه هر څه به اوس جوړ وه البته څه ضمانت شتون لري چې ګویا متخصص کدرونه به بیا هم د اداراتو په راس کې د مسؤول په توګه وګمره شي دلته ضمانت ته ضرورت نشته خپله طالبان په دې باندې پوه شوي دي چې په ځان باندې حکومت نشي کولای که چېرته دوی ځان ته حکومت جوړ کړي او خپل مخالفین یا د افغانستان سیاسیون دې زاویې ته حاشیې ته کش کاږي طبیعي خبره ده هغوی به د دوی په خلاف باندې سیاسي او سیاسي نه علاوه هلته نظامي حرکتونه به دوی شروع کړي خو طالبان غواړي چې طالبان نه غواړي چې دغسې حالاتو ته دا وضعیت کش کاږي چې هلته هم د سیاسي مخالفین ولري او هم نظامي مخالفین ولري دوی غواړي چې هر څه د خبرو له لارې د تفاهم له لارې په افغانستان کې سره را جوړ کړي څنګه کېدلی شي دوی خو تفاهم له لارې منتظره دي واقعاً ټولو ته وړاندیز کړی د اداري ملکی اداراتو تر څنګ نظامیان ته هم ویلی دي چې ګویا ټول باید راشي د دوی شتون حتمی دی په نظام کې راځو دې ته چې د خلکو ذهنیت څنګه کېدلی شي تغییر وکړي آیا خلک کولی شي له دوی سره جوړجاړی وکړي له دوی سره کناره شي ځکه خلک لا هم له دوی څخه د امنیت د تامین غوښتنه کوي دا د دې ښکارندوی کوي چې دوی لا هم ویره په ذهن کې لري خلک له دوی سره ملګری دي خلک له دوی سره خواخوږي دي دا چې دوی له صفر نه شروع وکوله د څلور څلوېښت ملکونو په مقابل کې خپله مبارزه یا جهاد شروع کړ نو دوی سره د خلکو کومک د خلکو خواخوږي د خلکو مرسته وه اوس وخت کې چې دوی حکومت نیولی طبیعي خبره ده چې د خلکو ملګرتیا د خلکو خواخوږي د خلکو همکاري له دوی سره شته خلک باید مونږ یوازې د کابل ښاریانو ته ونه وایو خلک باید مونږ د مزار ښاریانو ته ونه وایو خلک باید مونږ د نورو ښارونو خلکو ته ونه وایو خلک د افغانستان ټول عام ولس ده دغه خلک چې دوی دي دا مونږ چې د خلکو په نامه باندې دوی تشویش لري د دوی تشویش د لرې کولو دپاره باید کار وسي او طالبان یا د طالبانو مشران په دې باندې لګیا دي چې د دې ښارونو خلکو د تشویش د لرې کولو دپاره لاس په کار شي او دوی ته یو قناعت ورکړي دغه وضعیت یعنی توان له صفر څخه تاسو اشاره وکړه چې جوړیږي به خلک ورسره دي که د خلکو همکاري ورسره لا هم وي دا څنګه کولی شي چې دغه هېواد اداره کړي د ادارې کولو توانایي لري اقتصادي مشکلات او مرفو کول د دې تورته نورې ستونزې د افغانستان اقتصاد پوهانو د افغانستان سیاسيونو په افغانستان د افغانستان کډرونه نه له طالبانو سره کوم مشکل لري نه د طالبانو په خلاف دوی جنگیدلي او نه طالبان له دوی سره مشکل لري طالبان چې کله سینې پراخه کړله د افغانستان د علمي کدرونو نه د افغانستان هغه اقتصاد پوه کدرونو نه سیاسيونو نه دی استفاده کولی شي چې هم له دنیا سره روابط جوړ کړي هم د دنیاوالو د امکاناتو نه په استفادې دوی کولی شي د افغانستان منابع او زیرمې کشف کړي او استفاده ترې د افغانستان خلکو ته عرضه کړي یعنی فکر کوي چې ګویا افغانستان ثبات او امنیت ته نږدې شوی دی منګه نه یوازې فکر کوو په الله باندې باور لرو یقین لرو چې د افغانستان خلک تقریبا یو څلوېښت کاله ورنځېدل تکلیفونه یې وګالل له دې نه وروسته به هم د الله خاص فضل او کرم په دې ملت نغه کېږي هم طالبان د یو فکر او د یو شعور سره د کابل ته را داخل شوي دي او د دې تر څنګ د افغانستان مخالفین هم په هغه کچه کې نه دي لکه د دیارلس سوه پنځه اویام کال نه تر دیارلس سوه اتیام کال پورې دوی د افغانستان د خلکو
خلکو د ناپوهۍ نه د جهالت نه ناوړه استفاده کوله. طالب ته د یو تروریست نوم ورکوه، طالب ته د یو بیگانه نوم ورکوه، د هغې په خلاف باندې هغه وخت کې خلک د اقتصادي ستونزو مشکلاتو سره لاس او ګریوان و. هغه وخت کې خلکو بغیر له جنګ نه بل څه نه پېژندل، خو اوس د افغانستان خلک، د افغانستان ځوانان د جنګ نه علاوه د خپل رزق د ګټلو چل هم ورته ورځي، د خپلو اولادونو د تربیې فکر هم ورسره ده، او د یو ښه افغانستان فکر هم ورسره ده. فکر نه کوم چې د خلکو، د هغو خلکو په لمسون باندې چې د هغوی شخصي ګټې، مالي ګټې یا سیاسي ګټې دلته تر پښو لاندې سوال لاندې راغلي یا له لاسه ورکړي، د هغوی د ګټو دپاره به د افغانستان خلک یا د افغانستان ځوانان به ټوپک د طالبانو د نظام په خلاف باندې راپورته کړي. دا هېڅ امکان نه لري. که څه هم طالبان عمومي عفو اعلان کړه، خو لا هم هغه سرتیری چې یو وخت له طالبانو پر وړاندې جنګېدلي دي، آیا د دوی پر وړاندې ستاسې په نظر انتقامګیري به صورت ونه نیسي؟ دغه جنګیالي یا سربازان یا د ملي اردو یا د ملي پولیسو مسؤولین، دوی خو اوس بیخي تشویش نه لري. دوی په هغه د جنګ په ډګر کې په هغه نظامي پیګاو کې دوی لاس په لاس باندې طالبانو ته تسلیم شول. که دوی سره کوم عکس العمل کولی یا انتقام جویي کولی، نو هغه ځای کې د دې دپاره د انتقام جویي کولو امکانات هم زیات و، ټوپک هم په لاس کې و، او هغه وخت کې د خپلو مشرانو تر تاثیر لاندې هم نه و. نو هغه وخت چې دوی انتقامګیري ونه کوله، نو اوس دې نه وروسته چې یو نورمال نظام رامنځته کېږي، مسؤلیتونه هر چا ته سپارل کېږي. فکر نه کوم چې څوک په انتقام اخیستلو باندې لاس پورې کړي. او له دې نه علاوه باید وویل شي، وای میړه مړ که خو میړانه مه پټوه. د طالبانو افراد هغه لوستي دي او نالوستي دي، خو د خپلو امیرینو، د خپلو مشرانو اتحاد کوي، د هغوی اوامرو تر پښو لاندې نه کوي. نو موږ یقین لرو چې د دوی هغه ملګري د طالبانو د ټیټې کچې ملګري چې هغوی متضرره شوي یا د هغوی ملګري وژل شوي دي یا زخمیان شوي دي، هغوی به د خپلو امیرینو، د خپلو مشرانو امر اطاعت کوي، او په انتقام باندې به موږ مطمئن یو چې لاس به نه پورې کوي او لاس یې پورې هم نه کړه. ځکه هغه مخکې مې چې ویلې، هغه اولو ورځو کې د انتقام ښه اخیستلی سو نسبتا له دې نه وروسته. لنډ اشاره به لغمان ته هم وکړو، هلته وضعیت څه ډول دی؟ د خلکو غوښتنې څه دي؟ تر کومه بریده د طالبانو چلند له خلکو سره او د لغمان د والي مسایل چې رابرسیره شوي و، دې ته ورته نور مسایل څه ډول روان دي؟ د لغمان وضعیت هم بیخي نورمال ده، الحمدلله. موږ اوس په دې شپو ورځو کې هیڅ د فاتحې او د جنازې اعلان بیخي نه اورو. بیخي په جمعتونو کې د فاتحې سورتونه نه لوستل کېږي. دا د افغانستان د خلکو دپاره یو غټ غنیمت ده چې ځوانانو د سرونو د ریبلو هغه لو اوس په ټپه درېدلی، د خویندو د بې وروره کېدلو هغه مرحلې ختمې شوي، د میندو د بورو کېدو مرحلې ختمې شوي، د ماشومانو د یتیمانېدلو هغه پړاوونه نور له منځه تللي دي. خیر ده، یو څه حالات به، یو څو ورځې، یو څو میاشتې به دا به یو څه ستونزې او مشکلات به وي، خو وروسته به حالات نورمالیږي. فقر او غریبي کې ژوند کول اسانه دي، خو بې پلاره ژوند کول سخت دي، خو بې اولاده ژوند کول سخت دي، خو بې وروره ژوند کول سخت دي. دا چې زمونږ سرونه په امن کې دي، انشاءالله امید ستاسې اقتصادي وضعیت به مو هم سره ښه شي. په لغمان کې د طالبانو وضعیت د عامو خلکو سره، د ملکي ادارو سره، حتی د نظامي ادارو سره، لکه نورو ځایو کې چې اعلان کړی ده چې خپل وظیفو ته راځي، دلته یې هم همدغسې اعلان کړی. تر اوسه پورې په لغمان کې په انتقامي حرکت باندې چا څوک نه دي لیدلي، نه انتقامي حرکت چا کړی ده، حتی یو سپېړه یو چا باندې نه دغه شوي. البته یو موضوع چې د لغمان د پخواني والي، د امنیت رئیس، د ولایتي شورا د رئیس او تر څنګ یې د امنیت قومندان، دا ستونزه سته ده. د لغمان خلک هم خفه دي دې موضوع ته، د افغانستان خلک هم خفه دي، د تیر نظام چارواکي هم خفه دي. خو انشاءالله امیدسته موږ چې د طالبانو مشرانو سره دلته غږیږو، نن ورځې موږ ته وعده راکړې ده چې خلک به خوشي کړي او وضعیت به کړي. او دا خلک چې دوی سره چې موږ دوی کتلي دي، د بندیانو په شکل کې نه دي، دوی سره د میلمنو په شکل کې دي، د عزت په ځای کې نولي دي، او د قومندانۍ کې دي، خو په قومندانۍ کې هغو اتاقونو کې دوی ته ځای ورکړی ده چې هغه نورماله اتاقونه دي، هغوی د ژوند ټول ضرورتونه حتی تر کنډیشن پورې دا ورته برابر دي. دوی من حیث میلمانه له طالبانو سره بندیان دي، نه من حیث بندیان له طالبانو سره دوی اسیران دي. بیا هم یو ډول بندیان دي، خو د میلمنو په څیر ولې نه خوشی کوي؟ نو
کیدای شي دوی خپل مشران د دوی په ارتباط باندې جریان کې کړی وسیږي نو مالک مخ کې چې ما ویلې دي د مشرانو امر ته ډیر اطاعت لري نو دوی همدغه وی چې موږ خپل مشران جریان کې کړی دي هم په کندهار کې هم په کابل کې تر څو د هغې روښانه یو جواب موږ ته راسي او موږ به دی خوشي کړو نو اول حالات دي استراري حالات دي حکومت بدل شوی نظام بدل شوی ده نو دغسې عادي پیښې دا طبیعي داسې په کې رامنځته کیږي خو ډېر امیدونه شته ده چې دا مشکل به ډېر زر حتی نن به انشاءالله حل سي ډېره مننه سنګروال صاحب له تاسو څخه سلامات اوسئ گلزار سنگروال نیازی و چه پټوله کې د خلکو غوښتنې طالبانو حکومت او شته ستونزې پر همدغه مسئله له موږ سره واستلو